تازه او د پی ټی ایم لپاره ډیر بد خبر. اخر هم د پښتون تحفظ مومنت مرکزی رهنما محسن داوړ او ڈی جی آئی ایس پی آر ترمنز دا پټ ملاقاتونو څخه پرده پورته شوه. که غواړی چې په اړه یې پوه شئ نو ویډیو تر اخره وګورئ او زموږ چینل پښتون ټایم در سره همدا اوس سبسکرایب کړئ. د پاکستانی الکترونکس میډیا په مطابق له تیرې یوې میاشت څخه د محسن داوړ او آئی ایس پی آر پټ ملاقاتونه روان وو او په همدې تیرې یوې میاشت کې د محسن داوړ او آئی ایس پی آر دوه ملاقاتونه ترسره شوي چې یو یې د پېښور پی ټی ایم جلسې نه مخکې او بل یې د پېښور جلسې نه وروسته ترسره شوی دی او ویل کېږي چې دا دواړه ملاقاتونه د لطیف افریدی په واسطه ترسره شوي دي. په لومړي ملاقات کې خپله لطیف افریدی هم موجود وو. په دویم ملاقات کې خپله لطیف افریدی نه و، د ده په ځای نورو پښتنو مشرانو شرکت کړی و او د آی ایس پی آر له طرفه پخوانی ڈی جی آی ایس پی آر آصف غفور او د پاکستان د فوج درې څلور نور کسان وو او په همدې آخري ملاقات کې یوه معاهده هم وشوه چې تفصیل یې په لاندې ډول دی. محسن داوړ باید الیکشن آف پاکستان کې خپله یوه سیاسي پارټي رجستر کړي. دویم، د دې سیاسي پارټي نوم باید پی ټی ایم نه وي. دریم، د پارټي منشور باید په اردو ژبه ولیکل شي. څلورم، د پاکستان او د پاکستان د هیڅ ادارې او د هغوی د پالیسیو خلاف کار یا خبرې به نه کوي. پنځم، په وزیرستان کې به د پاکستانی فوج مکمل سپورټ کوي. دا پورته پنځه هغه شرطونه وو چې د پاکستان د فوج له طرفه د محسن داوړ نوی پارټۍ ته ورکړ شوي دي او پاکستانی فوج چې هم کومي وادي ورسره کړي دي هغه په لاندې ډول دي. اول، په پاکستان کې به ستاسو په پارټۍ باندې هیڅ قسمه پابندي نه وي. دویم، موږ به هم ستاسو بعضی مطالبات منو او پوره کوو به یې. دریم، تا 2023 کال په الیکشن کې به ستاسو پنځه کسان پاس کوو. څلورم، ستاسو پارټۍ ته به په راتلونکي وفاقي حکومت کې یو وزارت هم ورکوو. ملګرو، دا و هغه معلومات چې موږ تاسو ته د پاکستان الکترونکس میډیا څخه راټول کړي دي. اوس نو قضاوت په تاسو چې آیا دا هر څه به رښتیا وي او که هسې څه دسیسه به وي. ګرانو او خوږو لیدونکو، ډیره مننه چې ویډیو مو تر پایه راسره وکتله. دا نورو داسې معلوماتي او مفیدو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پښتون ټایم همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم.